Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Stas urur, stas kurba, zibullah hamdar, stas qadran huzur ki hazir. Allah de ukli che rog ujura hushalos. Qadirmund katun ko asanga chita usta maluma da che suraj uran di da Afghanistan bahus aur Paktika walayat ke de zilzali le kabala diru khalq ta mali aur zani nuksanat rasidi. Che da gita pagatu nur mulkuno aur aq khalq che wasi daruda خپل وس مطابق همکاري او مرسته وکړه او له هم جریان لري نو باید موږ او تاسو دغه سی خلکو دغه کړنی وستای او منندوی شو چې زموږ د هیواد د دردېدلي ورسته مخ را وړو او په سخته کې وسره همکاري وکړو په خاصه توګه د عربي اماراتو ولسمشر هاغلی شیخ محمد بن زاید نه مننه کوو چې هغې د تیر په څیر بیا افغانستان دردېدلي ولس سره د عربی اماراتو ولسمشر هاغلی شیخ محمد بن زاید د افغانستان زلزلهځپونکو لپاره بیړنۍ مرستې اعلان کړې. د عربی اماراتو ولسمشر په افغانستان کې د زلزلهځپونکو منطقو ته یو مجهز طبي ټیم او یو صحاوي روغتون سره یو ځای د خوراکي توکو او لومړنیو طبي توکو سره د یو هوایي پل د جوړولو امر وکړ. عربی اماراتو خوست او پکتیکا ته ځانګړي د مرستو تیاری راولېږلې. په دې مرستو کې د طبي سامانونو او د آلو ترڅنګ خوراکي توکي هم شامل. دوی دغه مرستې مستقیما خوست او پکتیکا ته ورسول. کورې ودان بچی لوی. څنګه مې چې په خپلو خبرو کې د روغتون یادونه وکړه، دغه روغتون د متحده عربي اماراتو په مالي لګښت په افغانستان کې د زلزله ځپلو ټپیانو ته د مرستې او درملنې ته په موخه جوړ شو. په یاد روغتون کې 15 یا بسترونه، 40 د اکسیجن سلینډرونه او 1000 متره مربع په ساحه کې دوه عملیاتي خونې شتون لري، او د هغو ټپیانو لپاره چې عاجلې طبي مرستو ته اړتیا لري د چټک طبي امکاناتو سره مرسته کوي. په همدې موخه د عربي اماراتو حکومت یاد ولایت ته درې الوتکې راولېږلې چې په دغې الوتکو کې د روغتون لپاره تجهیزات او نور توکي راوړل شوي دي. متحده عربي اماراتو 14 میټریک ټنه تجهیزات او یو طبي ټیم هم د روغتون د چلولو او عاجل طبي خدماتو چمتو کولو لپاره رالېږلې دي. او د دې ترڅنګ عربي اماراتو خوس او پکتیکا کې د زلزله ځپلو ټپیانو ته د بیړنۍ درملنې لپاره ګرځند کلینیکونه فعال کړي دي. دا ګرځند کلینیکونه د هغه خلکو درملنه کوي کوم چې په وروستۍ زلزله کې ټپیان او یا هم اغېزمن شوي دي. دوی ته د درملنې ترڅنګ دغه کلینیکونه وړتیا درمل هم ورکوي او د دې چک اپ هم کوي. باید یادونه وکړم چې عربي اماراتو افغانستان او نورې ډلۍ سره ښه تعامل غواړي. دوی هر وخت د دوست هیوادونو سره او د بېوزلو او اړمنو خلکو سره مرستې کړي دي. متحده عربي اماراتو د دې وړاندې هم افغانستان کې د نوي حکومت په راتګ سره څو وارې د مرستو تیاری راولېږلې، د کومو چې په افغانستان کې تود هرکلی وشو او په دغه سخت حالاتو کې د دې مرستې وسته. نو دا ورو لومړی ځل نه دی چې عربي اماراتو افغانستان سره مرسته وکړه، بلکې د دې وړاندې هم د اړتیا په وخت کې د افغان ولس تر شا ولاړ وي او د افغانانو سره مرسته کړې. نو بیا هم په آخره کې د عربي اماراتو ولسمشر هاغلی شیخ محمد بن زاید څخه د زړه له کومې مننه کوم. الله نو هم نور هم ډېرو تیر ورکړي، د دې په شمول هغه چا ته هم چې څوک د غریبو او بېوزلو سره مرسته کوي. نو قدرمند لیدونکو، تاسو به وایه چې هغه خو د یو ملک ولسمشر دی، نو په دې خاطر یې دا وکړه دی له وسه پوره دي. موږ او تاسو څوک ګورئ؟ موږ او تاسو به خپل ځان ته وګورو چې ماته الله څومره وس راکړی او څومره سرمایه راکړی. هماغې ته په کتو د خپل وس مطابق د هر غریب او بېوزله سره باید مرسته او کومک وکړو، ځکه څوک چې د الله تعالی د رضا لپاره یو روپۍ مصرف کی نو الله هغه انسان ته یو په لسه ورکوي. نو بیا ولې ما وتا نشو کولی؟
نو عزیز ما خویندو ورونو چې من په خپل هیواد کې یاد هیواد نه باندې څومره غریب بیچاره بی وسه یتیم یسیر وګورو نو خپل وس مطابق هغه سره مرسته او کومک نو الله به تاسو ته مجر درکړي او مات که دغه ویډیو مو خوښ شوي د نورو ملګرو سره حتما شریکه کړئ تر بیا هم په لاس پارم والسلام.